وغوري کو پلو پټا گری واچو له کور مالک کې بیا وې جوړې کړنو قبني غوري زما مور سره مور الله مکا زما ستر کې مړې دي هم اوګي ستاسو ستر کې دي دې مو ته دی ګوره او وې هم شکر دي هم چې خاوند له چته خشته سوتلو وې مال خاوند دون سوتونه الحمدلله راوړې دي کنه چې بکسونه مې ډکتي په ما ته پتا ده تا له خورا لګل را پزان په میک اپونه لګولې را نه و سوت الله مونږ شر مولا ته چې چا بلا سم کو ته وړې بس لې ده دا زما مور شخصیت دا چې دې ته به کو پردو کولونو کې کار کوي او مترو دې پښتنه ما کله کله دې بي غیرت هم کړه نو تکه شان بپل نه شي ما نن دا جارو ما په سم چنګا وا لاسته ما شا اے او ترا لسنګ په کوم ستر ګو ام رازم دې تا ته بل ازیاد نشي چې تا ما په زی باندې را پټو کو از ما ځل می زی ته اني ته بو ستا دې چې په ما سر ما کې خور دې تم نه ګور کنه هم څه دې په مخ باندې لس پی سر منه چور ځان داسې کلک کړی دې هم څه چلو شي چې داراله د دې خو لکه د اوزیر شیر په شان دتې ام بي ستو دون لذي او دام بي ستراله بیر تباک دا غنو مالا کپلار کی دیر اپنی کنا نه بیا بر سرا گا مالو کی چا سر بر لما نمری ترور زخو تی نیاری گا ما بیر یا اللہ چو تپا تاو لگی یا خانا تا دا سی چلو کا چا تا بلار شی اگی بر زدری گینٹی پس رازی پیش ناگی سر بیا یو زیر آزا ام ناس رم پردی کور ندی آو ام دا تاسو سترگی پتک کری دی ام زمالو اللہ مالا غٹ را کری دی نو لکارو شکرو بس اتول دا ما موتوی گنا ما خیر دیس خبر رازا دا ترو می دا خدای نه پس پر دنیا کی نور سوک نشتا پیش وی ما اس پک دت په پر کور کی یوال تاوی گرا تاوی کی چې دا کور ما خل ول گرم کو دا ترو ا بس دی مشی دی مو ته خو بار را خل بند ک لگا تا م شرمې دلی سړی پر دی جهان ما نی دی تو تو و خو دو من کې ولا لري یو ما نه من دی نشتا ته دان ته پختون وی نه من دی کم دا دنیا دیو دا یګیا شتل دی ویم دته په ځای چې ته خریته ټول هغه خپل ښکارې د دوه سری دار سری واشه لا ما زه خپل دی ان خورې ته دی زمنګ د ځوان دی په بغیر سوکتی اخر تا ما سره دونه غټ پټ دیاتې وکړه ما بیا هم سونه ما خیر دی او تاسو د کلزم ناظم هم خیر دی د مشلالې خاص به وکړه بس ویر مکا واستا د ویر ما ته پته لګی تا د بر کوټوالی نه ماته پته لګی چې ته سنگه خزه میر نو کوم پلشته ته دونه پلشته خزه پتا ختمه ده جاړه وټ په جړا کې وټ دې رب جې ښکاری ماري ما نو ټوپ پیو ان د دې ځان مې امید او هم ختم شو ما سم پر دې سره خوراله پسترو ګوت را منډي ان خیر دې خو مې لګی زات کوي کنه یا خورې جاړه ما په جړا کې داسې بده ان دا ټوټي دې ما مات کړې دي ټول عمر مې په دې ټوټي ګرځولې هم زه خو ستاده مور په ځای خورې ما لکه د عزت مې کنه پاتر خیر روغه وتر او کنه خیر دا زما دا کار اخلي مخور خیر دي الله خو نه غواړي خیر دي دا جانا مشه مونږ ځان ته دا ما خیر دي زما خو بي زور مور کو ساتونه باسي کمزورې خزه دا ته وی میخه نو چا مو شه اپن دې ها نو دا پکې راځي ګره ها دا د مشالای مکان د جړاګان پرې د دالی باندې د سوکرا واستې ده ځان سره وای ما شه دا مې زوی دي کنه نور څوک دی وګور ما ته تلی نه یې تک سور سپین دی دا خو لی ونه دی یو خبر دا زما فرزم د ولي ورزې نیم دا په دوه کړه ته غر کې مو تبای ما د یو سیډه مې خپل د بل سیډه مې خپل چې علي ورزې دیم نه دا فرزا دیم نه دا دې دې ما بندا وې مې چې له ته خبرې مکوا وګور په مخ کې دړې پرې مګلي او دې اواله نه پوښتنه دې وخترو تي دا دې روانه لا را و خیر باندې ګورې شو نه مې دا سمې بند کړه قانون مطابق دا شابه چې زو علي Hey!
دخلی پرتغاہی نشہ
خلک را روان دي کنه چړمبي بوټو وې ورې ګوټو واتساپ واټ خبرې کې ها بیره مسه بیره مسه او اته چې سپک دتی او بیا راته په ټیم باندې چې بیا موږ دي جنې لټکو او خان دا به متوي غره د ټټه ژوند کې وېډ دې منی دي الته به پر دې غریب بولې کې بیا موږ له کارو ګورې خبره ده خوره خبره ده ها ها یو باسه دوم یلو ریادی خو پکې خبا اله ما سره روغ او شو زه شکر کوم دا خوشاله روغ کی کناله واسه یا ما ویشي دا شیک ځان ته وګورې څنګه ښکاري شیک نه ته هم سنې وځه دا دې لاس کې یو دا ته کار تو کرا چې راډوټ په پکیو کو او که څه نو کې راډوټ پکې څه کېږي یو خبره مې اوره دوت نو دوت ها ها راډوټ یا دې دا شکار وکي راډوټ په پکیو دا شکار وکي مرتداري کنه دام تاسو خپل خلک یو تاسو فرشې نو لکه هلپ وکي وسره لکه دا څه چې دوی مطلب نو تاوان کرا نشي کنه مته مې دا نه کدا ګوت لکه چه موره اچا
په نظر ولې نه ما واده پکې یو شکور پیسې مته کې خو دې خو چوس مونږ لمسو روبا څه ته جنی روبا سم خو ټول ګمنګ سره سم رواج کو نه کو جنی سره نه پدې زی پری خو ولې وته روه ولله چې به مش وګوري پس جنی روبا سم خو لې لوا برکا شي یو له دې نه له اخره تک نه درد نه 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 ته څه کولو دې پیسې مته دې رواج وي لور څه ته ول چا مزه کو تل نه وخت یې شي نه روبا خو ما سم نه دې تک کارې نک صبر وک کنه او څو دې پیګه کنه ما يجعلك شيء آخر. أنا أتوقع أنك تاغه نشمن نه ده نشمن پکې پندو ټو پکې خوري وایي دم کې دار پښې خو دي ها او فاته دار پښې مو آی او کورې خاون برا دي ها بس یې یو پیندل نه درو روپې دي نه پدې ټکی دي پس دام دې مادر څه پکې سنبالي تا دې ولې دا کولې دا به ولې کی کنه هر ما دا خدای بیا کی را غاز به کی را ها دا ما پیدن کیا پکارا ایستا را غاده ما دو غټاو را غا دی ها ماشا الله تا پیندې به لبو ما ها او دې دې دا راو دا ها خبر شاه دې دې دا ما کوا خنه کوم دې دې کاری پختنی دې نه کې دې دن پټو ټکی نو خط کاری دې خدا نازک ته نشاره کولی اغه دا بده کوم کوټه وکی دا کوم ته ته دې وې دا کو دې خطا وتا کو شاه لارشه دې خدا دې ساده ګل دې کنه تا پیسې سمبالې ته کاجی دا تا بګی سره خو به راګو کا یا دې ولګي ګور وتا Let's go!
اسکر.